د وینې سرطان د وینې یو خطرناک ناروغي ده چې نن سبا د نړۍ ټولو خلکو ته ګواښ پیښ کړی او په ټوله نړۍ کې ډیر خلک ترې ځورېږي. د وینې د سرطان رامنځته کیدل د هډوکو د مغز ستونزه ده چې سببونه یې تر دې مهاله همداسې ګونګ پاتې دي، نو له همدې امله یې درملنه یو څه ستونزمنه ده، ځکه اصلي او حقیقي علتونه یې نامعلوم دي. او که چیرې اصلي علت معلوم وای، درملنه به یې هم شوې وه. د وینې سپین کرویات بې له حده زیات وي چې تقریبا لکهاو ته رسیږي، او په نارمل حالت کې د وینې سپین کرویات د 4000 نه تر 2000 پورې وي. د دې ناروغۍ سره ناروغ ته خونریزي یا د وینې بهیدنه منځته راځي. ناروغ ستړی، ستومانه، بریښي، رنګ سپین بخن الوتی وي، د وینې نارمل حجرې ډېرې کمې او یا بیخي نه وي، چې بیا د میکروبونو د ډیرښت چانس ورته زیاتیږي او ناروغ ته سخته تبه منځته کیږي. پوهانو او د نړۍ د طب پروفیسران په دې باور دي چې د ارثي او محیطي ترکیبونو عوامل کیدای شي د وینې سرطان کې رول ولري، او همدارنګه سګرټ سکول او نور مخدره توکو استعمال، د بعضو کیمیاوي موادو استفاده لکه بنزین او د کیمو درملنې تاریخچه کیدای شي د وینې سرطان منځته راوړي.